بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إن الذين آمنوا ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. نعم، القرآن على من الآخرة بحث، الدنيا مروانة دولة فارة بيضا شميلة، وآخرة بباب فكاتك دولة فارة مروانة دولة فارة يشيرنا ولي ذنكدني وشمالكي وهي الدنيا ذنكدن شروش. حضور عليه الصلاة والسلام بخاري ومسلم في حديث دي: لا تقوم الساعة إلا على شرار خلق الله. دنيا لا خلص كل شيء مدي، أنا شبعت كيف شيء مدي، إن يكي ديك كمدوري شيء أو قدي جوروري شيء مدى الدنيا ذن قدن دي. في عمر الإسلام وي: لا تقوم الساعة، دنیا روانی کی بنا قیامت میں نرازی، الا علی شرائع خلق اللہ، مگر چی گناہگار اور ناکار خلق بداخلی خلق دین سے خلی روغ و حکومتی نے لے تبلیغ کی کہ نیکی و دین حق و پیغمبرانی کے سب دین بغیر سوئے گا ختم، اور یہ یہودی شیطان کارل مارکس یا لینن چراؤ دے آلی پدیش. نو دا دنیا ځن قدم دی، او دا انسان ځن قدم چې دی حقیقت کې دا یو چالان دی. په دې ځمکې په سر څوک قتل وکړي، څوک غلا وکړي، څوک ډاکه وکړي، نو د هغې درخواست وشي او د خدای هغې ته خو درخواست حاجت نشته. دوزه لفرشتی را دی اعمال لکلیلا، یو سار وقتی امر پوک لکی، نما دیگر که بی اغبر اللہی سی و نوی راشی. یتعاقبون فیکم ملائکتون باللیل و ملائکتون بالنهار. دیو جنر سبا دا موند و دما دیگر دا موند دیر تاکید شوی دی که دی که دا خلی اپولیس تی دی که ملائکی و تویی و دا پولیس خود سراپا گناهگار دی، اوغا سراپا رشتونی صحیح دی. نوغا یکی بعد دیگری راضی از سبا وقتی و یا ما دیگر وقتی رپورت خواهی کهی رپورت طول اعمال لبالغ که دو نا تر مرگ پوری لیکلی چیم دی، یا غیس لخنا خوش صدر دفتر دی الکم اخوض لیشوی و فرشتول ملک لیشوی. نو دا ځن قدم چالان دی، د چالان چې کېږي نو دا کې ضرور ډېره ژرې فرقه به سبب کېږي، په معمولي مقدمه کېږي. حالانکه د دنیا ټول چالانونه چې وایي د هغې انجام مرګ دی، او مرګ کې دو منټه لګي بس یا خلاص به خبره، او هغې نه خو د هغې عمر خو امتحان شته. د دوزخ جیل د خدای داسې دی که اربونه کلونه که تیر شي د هغې عمر نه ختم، او څه سختۍ د دنیا چې خورې دي د هغې کروړڅنده زیات یو دوزخ کې جمع. لوبه هلته شته، بېخوابي هلته شته، تنده هلته شته، د هر اندام درد هلته شته. نیک عمل ته چې کوم کوتاهي کړې ده د هغې د وجې نه تر عیاده کړي نو زړه ارې ارې کړي
روحانی اور جسمانی ہے. دے آیات کے بفکر آخرت بیان دے ان الذین آمنوا کم کسانوں کی ایمان اور یقین ہو لو راتین کے جن آخرت باندھی نہ ایمان دو چیزوں نے دی عین ایمان دی یو شاخوں نے دی مثلاً یو اون گا یو رائے خاخوں نے دی تو یو نہ بھی وہ خاخوں نے نہیں نہ گلم نہ کہیں ہوٹل نہ کہیں میرے نہیں مجھے اعمال سے ایمان سے کم شاخوں نے دی یا کوئی جدا بیان چھوئی دی اور نفس ایمان جدا بیان دے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کی بخاری و مسلم دوڑوں کے انتوں میں نبی اللہ چپا اللہ ایمان رکھی بس ابھی نالک شروع کی اللہ بان ایمان لنور تفصیل لے اور دیکھو کیونکہ انداز لنڈا لنڈا خلاص ہونا تفصیل لے بیا کی دی. اللہ اندے سے داد رحمان فصفات و سرا فصفات و سرا غدادا چھے خدا آغاز آپ کے کزور یو لاکھ پردوں کے دن سکنوں کم واغینی چلے گا دام لاغ سفر کے عالم غیب و شہادا واللہ یعلم خائنة الاعین وما تخفی صدور بستر و پر نظر سے تو گور خزتا مفرح پا کوئی چی اگر ستر دیت گناہ ماتا معلوم رشو اور سینہ کے جزتی کی اما تمہاری دا سکرے والی مارا اور دا وزور کو معلوم دے کہ دنیا ادا دنیا کا انسان والے جو ہو رہے ہیں اللہ خالے عرب کلنوں کے نشو جو ہو رہے ہیں اور انما عمر وزارہ بسینہ یقول لیو کن فکوے دا دا دے جو رشی پس جو رشی اور بیا لے رہے بادیا پر کسی بھی اور روانی ہی وہ پیو پوکی اسرافیل علیہ السلام سے نفخہ ہوئی یوان لا ټول بروانه شي سریخ کا پس و بلغ وي نفس اولاد او نفس شعیه دومره بس دا آخرت ټول شیزونه عجایبات دي چې دې دنیا کې عقل کې نه راځي خدای باندې ملائکه دي فرشتو باندې ایمان فرشتو سره هم تعلق تړلی دی ماشوم چې د مور ډېره کې جوړېږي دا د فرشتو په ذریعه خدای جوړېږي امام غزالی ہوئی سلو سو فرشتے مقرر دی دا زنانا پا رحم باگیا چی دا جو کی دا یا وستے و جوب کیسا اور سلو میں ایسے پس آگر کسا غر دی گی اور نو ہم ایسے پس پر رکھی گی مدا تیزر میں ایسے دی فرش کی اور ساسن گا دی دا مور لاس نور رسی دا پلار لاس نور رسی دا بل نور رسی دا بادشان نور رسی دا سنستانان نور رسی ملائک و فضلیم بخفی انتظام شوئی کہ پیداشی مدح حفاظت کا وہ رسول علیکم حفاظا یہ وہ تو لیل فرشتوں پر لیل فارا جور دے کہ دا انسان حفاظت کرے دا جن ہونا دا مزیر چیزن ہونا دا غشی نپری دی بیا کرام انکاتی بین دی کہ دا عمل لی کہ بیا جی چالان کی گی امبر رہتی تی جہان بدل شو دنیا روانا شو بل جہان جور شو مدانے تو بھی خطرے رہے اصول میں دے طویلی سی ایمان ملائے کے لئے وہ کتب یہی دعویٰ پر کتابوں ایمان اور